ملګرو پښتو اپ چینل سبسکرایب کړو او دینا بادا د بیل بٹن وویو چې موږ نوې ویډیوز تاسو ته تر ورسېږي. زه اول دا پوښتنه کوم افګار صاحب چې تاسو شاعري کوم عمر نه شروع کړې ده؟ زه تقریبا 8 جماعت کې وم، 8وی کې وم چې ما با ماته بشیرونو ډېره مزه راکوله. موږ های سکول نمبر 1 لکی کې به ما سبق ویله، نو هغې کې به ما باندې مشهور ده. جی ها، نو هغه وخت کې لکه مروت کې یو سکول و، های سکول و، په دې کې مو سبق ویله. نو ډیبیټونه به د میاشتې اولني اتوار ته به په سکول کې ډیبیټ و. نو زه داسې ما به تقریر ډېر ښه کاوه، نو استادانو به ما ته تقریرونه لیکلي وو، او هرې میاشتې چې به ما په هغه ډیبیټ کې تقریر کاوه. او اکثر به زه سکول لوري نه لا فسټ راغله، بیا به موږ مقابلې وې، نو ما به تقریر کې شعرونه ویله او ما ته به تقریرونو شعرونو ضرورت به ما هغه خپل تقریر شروع کولو لپاره به ما د مختلفو شاعرانو، د اردو شاعرانو، نو دغسې ما سره د شاعري شوق څه. او اول ما ابتدا په اردو کې کوله، ابتدا کې مې د اردو نه ما ترزو و سجاد حسین راهي، هغه به د مرحوم الله دې وبخښي، هغه به اردو کې شاعري کوله، نو ما ته به یې شعرونه تېرول، زه به ونه متاثره کېدلم. او بیا ما ملاقات طاهر کلاچي صاحب سره وسو په 1976 کې. 1976؟ جی ها، زه ورکوټه وم، ما سبق ویله، خو د طاهر کلاچي صاحب کتاب د مینې غېږ مې وکاته، نو هغه ډېر متاثره کړم. چې ملاقات مې کله وسو، نو طاهر صاحب ته ما یوه مرثیه لیکلې وه د پښتو، اول ځل کوشش مې کړی، ما طاهر صاحب ته هغه د پښتو شاعري ښکاره کړه، اردو والا ښکاره کړه. نو ده ما ته یو نصیحت وکړو چې افګاره بچو، د اردو میدان ډېر پور ده، د کلاسیکل شعرا خو پرېږده، دا اوس جدید کوم دور کې دا شعرا د اردو دي دا به نه کې کراس، ا د پښتو میدان خالی پروت تا. کتا د خپل فکر ا د خپل همت اس خلی شي وز غلاو، نو ته ډیر مخه تلار سي. او تا د پښتو شاعري نه دا ظاهره ده چې تا رواني دغه سدا، نو امید ده تا پښتو مخته چې کوم دا ډیر په مخي، نو ته اردو پرېږده، ته پښتو کې لیکل کوا. نو دغه سي طاهر کلاچي مرحوم استاد په وینا باندې ما پښتو ته بیا مکمل توجه ورکړه. اسې افګار صاحب که تاسو ته د خپلې د اردو شاعري داسې یو دوه شعرونه داسې یاد وي یا داسې غزل یاد وي؟ ما پیډ جوړ کړی وړوکوالي کې، هغه ټایم کې پیډ باندې ما یو شعر لیکلی و، خو هغې مطلب ته تېره کړه مکته مکته په پیډ لیکلی وه کې ساقي تیری تلاش مې کا شانه چھوڑ کر، ساقی تیری تلاش میں کا شانہ چھوڑ کر، آئے ہیں جائیں کیوں تیرا مائے خانہ چھوڑ کر، و افغار عشق نے ہمیں بخشی وہ زندگی، ہم جائیں گے یہاں سے تو افسانہ چھوڑ کر. خان گل بھائی دا مروت تو لہجہ ماں حمزہ بابا اللہ پاک روح مند رحمتون نازل کی حمزہ شنواری ما د سرچ ملاقات کې ده، نو اولنی الفاظونو کې د ما ته ویله تاسو مروت پښتو سوچا پښتو دا دا سوچا لهجه ده، او ویله ما تر شا چې دوه مروت زغیري زما ما مخکې شنواریان زغیري دا د حمزه بابا الفاظ ها. نو د مروت لهجه چې دا د کندهاري لهجه ده که نه، اصل پښتو ده، پیور پښتو ده، هغه بله ده چې موږ خپله پښتو صفا کړې نه ده، عام بول چال چې موږ نظر نه ډکي غلط العام سلل. حالانکه د پښتو د ما کوشش دا ده چې مروتو کوم مخصوص ټکي دي چې هغه سره د پښتو لمن پراخیږي، پښتو وده مومي. زه کوشش کوم چې خپلو ټکو چې شعرونو چې ونغاړم، لکه پیاسه اوس عام شعر و شاعري کې اوربال وایي، اوربال چا تر اوسه پورې پیاسه یاده نه کړه، حالانکه ټول مروت وای فلانه لګیا ده ویرستانو چې پیاسه باسي، چا دا نه دی ویلي اوربال وباسي، خو شعر کې چا پیاسه نه ده یاده کړې. ما دا پیاسه ټکی محفوظ کولو دپاره غزل ولیکو او مطلب مې ولیکله، ته چې په زلفو کې پیاسه وباسې ګرانې لیلې د سړي زړه وباسې، دا صرف دا پیاسه ټکی محفوظ کولو دپاره. داسې موږ بنو د موږ division da banusi mur gamandan di mur una di. Ago po pastu ce ești matkeu. Și aga hava tavai. Os ma ce cala aval dal khalmamat de ma kalam vela. Nu aga ki yo ghazalu ce veni ulo las ta shingari sara. Mata mata kezi da mangi sara. Aghi ki yo takau ce gul ce roro sar khazaviesh meta. Gul ce roro sar khazaviesh. Dala ka chesta ki se kavi sara. Mata mata kegi da mangi sara. Nu mata khyalu wala ce afgar sahab da esh masata vai mautala esh mahava tavai. Bebele ce be hava ba wai mautala hava khu urdu ke urta vai. Ba baat ba wai mal baat khu farsi ke urta vai. Yo makhsus te ka de mur sara marwat to sara silai khu pe khabri la je ke silai tufan tavai. Nu mautala to periodiu ke vai nasim tore zarfe lo bawle da wo dawa. Nu arabi vela si esh man se vela. Da, de pashto pure takada, de mure ilaqe banosi am lehje che hawa ta esh mawai da takaba mahfuz si record ke barasi a pashto laman po farakhiri pashto wada pe mumi da se tada a de marwato che baranuna barande khud taklifo uboba nave baranuna uboba ragunda bolo de para khalko koli che da se banduna tadilu aghe tabe tada vela aghe ke basana woro ubas kale no da tare tka yo waqt bada se raisi us no jwanan tada ne pesane ma aga tada mahfuz kabul para che da mine tgi til tre sera begi khudaya dakela tal da husan tare da mama da se viară urande ba marvato coruna o gharibat bo po maidan ce be cote jode kade ve diwal vas panono da kano viare be tena da se school be jod kado da kano na aghe ta be viare vela no ma da viare taka mahfuz kavlo de para da ghazal ke ra usto ce da de serge rali deshi po bano ke kamarvate juna o si po viaro ke nu da se ډیر ټکی دی ګل خان بھائی چې زتا تشمان ما دا کوشش کړه دا چې اغه ز پخپلې شهري چراغون کو او دا به سبا محفوظ پاتسي دا نوی نسلونه به دا ټکی نه پیژني په اخر به بیا پته کوي چې دا مروتو تړه چیست ویلا دا ویاړه ته شاو نو دا محفوظ یو خزانه دا چې اغه ورکیږي لګیا دا ما کوشش کړه دا په شهرونو کې محفوظ راکا د ولادت سه وفات نه پس بیا ما بعد داسه ذمہواریگان غنده راله بزرگ پیران و سیدان و پلار میں نکم غرنی کم دا سیدان پیران نو ما دا سمو د خوشحری وکړه بیا رسته د ما شری کمرشل مسلا زکه چې ما شری فلمان وتا او کې سټو تا لاړه بیا ما په ډیماند باندې غانې لیکل شوري کړل حمزه بابا چاته قاسم محمود صاحب ته غلام کړي وا چې ما دو بچی دي دو زمن می دي پاغه وخت کې قاسم محمود صاحب دا خپ پروګرام وسر وی ان شاء الله دا به گواہی کوي چې حمزه بابا ور تویلو چې ما دورو بچی دی یو مراد سنواری مې خپل ذاتی حسبی زویدا افغار بخاری مې روحانی زویدا خو دواړو پښتو ادب سره ظلم کو یو فلمانو تلاړو ایو فنکارانو تلاړو ما با غانې سندرې لیکل نو مجبوری و د مجو مروتو په سیمه کې ریډیو نو ٹی وی نوا اخبارونه نو رسائل نو هر شاعر چې سلی کی ادا غواړي چې عوام ته ورسو نو مور سره صرف د فنکارانو یو ذریعہ وا زمانہ را مصر د مجاز غواړي کنيزه افغان ارسلی کړي بالکل داسه وا نو هغه ته عوام ته میسج ورکول د پاره د مو نو هغه د کمرشل سلا دوستو ما شری بیا نه پست دا زدي پلار باندې کپ غدی باندې چینه ولا اسلام اچھا بیا مرخ پیر خانو سیدانو نو ما بیا زچی لوگ دی فوچ چینستلنو 1992 دا واخلا 2004 پورے دا 12 سال نہ ما شاعری کرے دا نہ ماری ریو ٹی وی ار ودلی دی نہ ما پشتو لکلے دا دومره پورے چې ما نه بیا پښتو لیکل خطا اصل ما بچ بیا چاته خط لیک ما نه با پښتو ول غړوندای ویرته بلې 12 کال ما نه پکې پات اصله نو دغه پاته کې دلو په وجه باندې ما شهري ته شاسله ما توجه د ذکر اسکار وظیفو په دې خبرو کې چین استله نو ما نه شهري خورا ورا پاته سلام را غونډه نکړه اوس سمبلګری مې لګیا دي کوشش کوي لګیا دي او کومه خورا ورا شهري د دار غونډي الحمدلله ما دومره لیکل پښتو کې کړی دي حمزه بابا نه بادا چې د ما ټپا دا کنه کده پښتو بنیاد دا دې پښتو بنیادی صنف دا داسې وګڼه کا هغه ما لیکل ټپیرا غونډه کې غټ کتاب بتنه جوړ سي کده ما لیکل چار به تیرا غونډه کې بیل کتاب بتنه جوړ سي کده سندورو کې راجم کې سو کتابونه بتنه جوړېږي کنا تونه مې دومره الحمدلله لیکلي دي چې کدا غونډ را غون کو یو ګردا کتاب بده ناتونه جوړ سي غزل خود چې غزل خو شاعریاں او زما چې خدای غزل ته پیدا کړای یاداس کوم چې غزل ما ته پیدا کړه هر شاعر پیدایشي شاعر نه وي د چې صلاحیتونه خوې خو ورور مطالعه علم سره شاعری ته وده ورکیږي کنه شاعری علم چې دا تعلیم چې دا شاعری د پر ډیر ضروری ده چومره ډیر تعلیم چومره ډیره وسیم مطالعه د کوم شاعر وی دومره بد شاعری خلې زبره او تخیل به بلندي او دې لپاره نو شاعرانو ته دامه چې دوه د شو شاعرانو کتابونه سټډي کړي ته کوم چې د معیاري شاعران دي اساتذه هغه لیکلي شاعری مطالعه ولی خیال خیر خیال نه پیدا کیږي دوم چې دا د شو شاعرانو په محفل کې ناستا پاستا دي کوي د یو شو شاعر ناستا دا لوی درس تا لکه یو په ادیب شاعر سره چې ته چنيري دا خبرونه مت زده کړه کوي او شیخ صدیق رحمت الله فرمایي چې ما 40 سال په عمر چې الف ب زکول شروع کړی دي او دا لند وخت کې ته دومره لوی علم ته زکه ورسېده چې ما زده کړه کې شرم نه کړه او زده کړه پښتنه مې کړه نو ته دا په کار دي چې څومره زیاته مطالعه وکړي د شو شاعرانو کتابونه سټډي کی تعلیم وکړي د شو شاعرانو ناشته په دوه مچ دا نشستونه ادبي محفلونه مشاعره دا چې هر منتلی هر هفته یا 15 ورځې تنظیمانه کوي دې چې شرکت سره هم شاعرانو دا یو پلیټ فارم ده دې چې شو شاعرانو سره ناشته پاسته مکمله ویری دې چې یا نو لیکوالو چې جذبه پیدا کیږي هغه خپل غلطیانو اصلاح کوي په مرخه تک پر سوچ کوي نو زموږ چې دا حکومت سطح باندې خدا سي دلته تقریبات نوي ادبي نه د نېشنل سنټر سره نه د لایبرری سره مرزلې چې هغه نه چې شاعران استفاقني پکار دا ډیسټریکټ لیول باندې داسې وا لایبرری وا چې هغه چې د ټولو شولې مهنګي دور دا شاعران اسه بیسی کار غریبان بالکل نو هغه کتابونه نسی اخسته پیسو چې یو داسې یو نېشنل غونډه لایبرری وای په ضلع سطح باندې ځکه چې دوه کتابونه سټډي کوله مرچیر داسې سنټر وای چې چیرته شاعران او ادیبان خپل مشاعره په کوله تقریبات په کېدله نو زمای چې کوم ماحول چې ادبي محفلونه زم دي اخ کوم چې دهشتګردي نسی راتله هغه چې مینه هغه چې محبت دی لټریچر شاعری دا مینه جوړي دا نفرتونه ختمي د شاعران چې دی د قوم ترجمان دو همیشه مینه یاد کړی دا دو نفرتونه ختم کړی دي او د وخت ضرورت هم دا ده چې دې طرف ته توجه ورکړه سي او د دغو شاعرانو حوصله افزائی د حکومت ته پکار دي چې وکړي